لا سا وران لو بغار د اي بي ال رستي لست شړلست شوی د شړبال درنو سارونکو ستړي مشي د دوه سره سلیر شای اي بي ال نه لامه پقته شویلست کې 300 دردي شټو بغاړي شامل دي چې لس لو بغاړي پکې د افغانستان دي چې 214 پکې د هندستان 25 پکې د انګلستان 21 پکې د استرالیا 8 د ساوته افریقا 18 د ويست انډیز 4 د نیوزیلند 8 د سرلنګا 3 د بنگلاديش 2 د زیمبابوي او هم د نیمي بیا ده د اې ای پی ایل د بولیوړ د دسمبر په 19مه په دوبه کې ترسره کیږي چې لا هم و اورځ ورته پاتې دي د لاندې دسمبر په 19مه نه ټا د ماسپخین له دونی مو بجو څخه په دوبه کې ترسره شي و روسټینم لړکې د 303 شپږ غاړي شامل دي له 303 شپږ غاړو څخه 214 انډیان او یو تر نونس بهرنی لوبغاړي دي د 901 لوبغاړو اصلي لسخه نیمه روسټلیسته لس غره شوې دي د رج لوبغاړو د 2 کروڑه هندي رو په یو بریکټ کې دي پداسې حال کې چې دیار لسوبغړی د 15 کروڑه بریکټ کې دي ګجرات ټاتانس ترټولوړ لیلام پرس لري چې اته د 15 کروڑه ده او د لکناو سوپر جانس ترټولو ټیټ پرس لري چې دیار لس 15 کروڑه ده لس افغان لوبغاړي ورستي لس ټشارل لیست شوی دي په دغه لس افغان لوبغاړو کې لمړی محمد نبي صاحب، ابراهيم زدران، نجيب الله زدران، عظمت الله مرزه، مجيب الرحمن، قياس احمد، اسهار الحق نويد، فريد ملک ала محمد غزانفر او وقار سلام خیل شامل دي په اي بي ال کې د مظلا او مرزي قيمت بل 500 لکه شروع شي او به قتل شي جذب مظلا تر سومره پورزي او 100 يخ کیو کنا د مجيب الرحمن بیا 200 لکه هندي کلدار قيمت تاکل شوه ده او د محمد وقار سلام خیل بیا 500 لکه هندي کلداري قيمت تاکل شوه ده د دا ابراهيم دران هم 500 لکه هندي کلداري قيمت تاکل شوه ورسره د نجيب الله دران هم 500 لکه هندي کلداري قيمت تاکل شوه ده د محمد نبي بیا 150 لک هندي کلدار قیمت ټاکل شوې ده د فريد ملک بیا 500 لک هندي کلدار قیمت ټاکل شوې ده د سرالحق نويد بیا دیش لک هندي کلدار قیمت ټاکل شوې ده د هغ غلوبغړ چې د اي بي ال بولې کې بواندي شي او به قتل شي چې سو افغان لوبغاړي په دغه روان اي بي ال کې کی اخیستل کیږي